تاسو دعوت وکئی امر بالمعروف و نهی عن المنکر وکئی وس اللہ فرمائی تاسو د هغه خلکو په شان نه کیږئ چې هغوی اختلاف او تفریقی جوړې کړي په دین کې او د دې وجه نه دی چې څوک دعوت الی الخیر پرېږدي نو بهی کې تفریقه او فساد راشي او الله یې د لوی عذاب سره مخامخ کی ولا تكونوا او تاسو نه کیږئ کالذین پشان دغه کسانو تفرقوا چې هغوی جدا جدا شول او فرقې جوړې کړلې مراد یهود نصارا دي په کې ډېرې ډلې جوړې شوې یهود کې یو او یا په نصارو کې دوه ویا واختلفوا هغوی اختلاف کړو من بعد ما پس د هغېنا جاءهم البینات چې راغلي هغوی ته ښکاره دلایل امام قرطبی وایي دا د اهل بدع مبتدعین چې د هغوی ټولو ډلو ته شامل دي چې هغوی اختلاف کوي په دین کې پس د دینه چې دلایلو ته راشي وَأُولَئِكَ وَذَا كَسَانَ لَهُمْ دُبِهِ بَرَ عَذَابٌ عَظِيمٌ عَذَابٌ دِلُوِهِ يَوْمَ تَبِيَضُ وُجُوهُمْ وَتَسْوَدُ وُجُوهُ وز دا مخي متعلق ده ده عذابٌ عظيم سر ده يوم فده غير پار مفعول فيه ده يا دلتا لفظ ده وزكرو حزب ده رايا ده كي آغرز تبيض وجوهن اسپین بشی سمخونه و تصد دو وجوه و طور بشی سمخونه نو پا دیگه گوره ده تفرق نه ده بچکی دو او ده دعوت نتیجه ده چه صور ده تفرق نه بچی و صحیح دعوت که اللہ بی مخونه اسپین که ده قیامت پورز بنده او کم کسان چه اغا تفرق که او دعوت پریدی نو اللہ بی مخونه طور که ده قیامت پورز بنده بیا دا د مخونو توروالی او سپینوالی دا به کلی نو بعضې وایي چې کله د قبرونو نه راپاسېږي په دغه وقت کې به یي بعضې وایي په وقت د وزن الاعمال کې وایي چې کله عملونه تللی کېږي بعضې وایي په هغه وقت کې چې کله عملنامه ولا ورکړی شي د چا مخونه به سپین شي د خوشحالۍ نه عملنامه کې به نیکۍ وي او د چا به تور شي ځکه به یې به ګناونه وي او دغهرنګه بازی وی دا مخونه سپینیگی و توریگی و پا آغا وقت که چکل اللہ آوازو که چو امتازو لیوم ایوها المجرمون لکه سورت یاسین که جرازی مجرمانو جدا شئنن زمادا مومنانو بندگانو او دا مخونه با دا چا سپینیگی دا چا با توریگی ندی که لصحابه اکرام و اقوالشتا ده اغیوی تبیض وجوه اهل سنه وتصد وجوه اهل البدع سوک چې د سنت او تابعدار دی مخونه بالله سپین کی سوک چې بدعات کی داغي مخونه بالله توري فاما الذين اسودت اس تخويف او يرعى خلقته چې داغي مخونه به تور شي فاما الذين مرجع كسعني اسودت وجوههم چې تور بشي داغي مخونه نو يقال لهم دلتا حزن به دی ته به لیکي یا کفرتم آیت تاسو کفر کړو بعد ایمانکم پس دی ایمان تاسو نه ګور ایمان مراد او غین بعد مو کفر کو فذوقوا العذاب وسقي عذاب بما كنتم تكفرون پس او دی چې تاسو کفر کو و اما الذين بيضت اوس بشاره توزیر هغه چاته چې دا یقین مخونه بس بینیږي
وداد سنة تابدار متقين خلق دي. وأما الذين بيضت ورشق كسان دي جسبين بشي وجوههم مخون داوي ففي رحمة الله مذاب ذلا فرحمتك بي وذا رحمة زيغ جنة دي جنة لله داخلك وهم فيها خالدون ديوم بغيك من شيء تلك آيات الله تلتوصف الرسول ذكر كيد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسالة صدق وديك إشارة دي تمنا چدے اختلاف د خاتمه د پر الله رب العالمین رسولان علی کے لیے خاص کر آخری رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی کے لیے تلک آیات اللہ ہدایت مد اللہ دین تو هذا مول له عليك فتابند زمان نبی بالحق فحق سرا قد پار د اظہار د حق مش حق ظاہر شی بخ اختلاف نہیں بکار کنا بخ اتفاق بکار وَمَا اللَّهُ نَذِي اللَّهِ يُرِيدُ ظُلْمًا چِغْوَارِ ظُلَمْ لِلْعَالَمِينَ دَ پَارَ دَ عَالَمُنُو اللَّهَ دَ عَالَمُنُو دَ پَارَ ظُلْمِ غْوَارِ اِنَّ اِرَادِيَمْ نَكَي وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ او کام مجرمانو تجا اللہ عذاب ورکی ومخون ولت ورئی بلا سزا ورکی دا ظلم ندے بلکہ دا عدل دے زکا مجرم لا سزا ورکا ولدی تا ظلم نوائی مجرم لچا سزا ملائی کی دیتا عدل ورکا ولله ما في السماوات وما في الارض اس بیان ده توحید چه ده کائنات متصرف و ریواز اللہ ده او ده مخی وما اللہ یورید ظلمان ده پر علت ده اللہ زکا ده ظلم ارادا نکش طول کائنات ده غل ولله و خاص ده اللہ پر اختیار کی لله که ده اللہ ده ملک و عبدیت و تصرف ده پارا ده خاص اللہ اختیار کی دماغ غصر فی السماوات ایچ پاس معنو کی دی وما فی الارض وغچ بزمک کی دی وإلى اللہ یو خاص اللہ طرفتا ترجع الامور ورگرزی دی بشتو الكارونا طول امور با اللہ طرفتا ورزی کنتم خیر امت اخرجت للناس دا مخ کی 104 آیت سر متعلق ولتکم منکم امتون سر دی خطاب کې اول داخل دي صحابه کرام رضی الله عنهم بیا قیامت پورې شوب دا غی تابعدار دی په داخل کنتم خیر امه تاسو غره امه یې کنتم خیر امه دا امه الله غره امه ویلې په ټول امه ما دا وزل دي ځکه دا الله نبی فرمایي موږ ټول نه اخره کې راغلي او ټول نه اولي دنیا ته راتلو په لحاظ اخر یو قیامت کې به اول د دې امت حساب او د دې امت جنت ته داخله کیږي لوی فضیلت اخرجت دا تاسو را وکړي چې لناس د پاره د خلکو دین د عمل به جدا عبا خکاری دعوت به کوي خلکو ته خلکو اسلام وکړي تأمرون تاسو به امر کوي خلکو ته بالمعروف و نیکی باندې یعنی دا قرآن و حدیث بیان بکوئی دا توحید مسئلہ با بیاناوئی او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت با بیاناوئی دیتا معروفات وئی و تنہونا و تاسو با خلق منکوئی عنی المنکری دا بدینا شرک دے بدعت دے حرام کارونا دی منکرات دی دین با خلق منکوئی و تؤمنون باللہ او ایمان براوڑی با اللہ باندے ذکر دعوت سرسر دا خبر ایمان اصلاح و ضروری دا کنا او ایمان لرل چی ایمان نینو دعوت فیده نو رکی او مراد دلتا دی ایمان نوی دا غم دی و تؤمنون باللہ و یقین قلبی بنصرت اللہ دا اللہ پا نصرت و مدد بانی دزم یقین کوئی چی اللہ بدسر مدد کئی گورا درین قلبی کچا کڑی و تؤمنون باللہ نمراد دی دوام او ثبات پا ایمان بانی ایمان منی کلکوالی و مشگیری وصوی ولو آمن اهل الكتاب دانی کتاب خباستونی ذکر کن و داغین بعد اگه توز دعوت دی او دل دوتاوی گورا کدی اهل کتاب چرت ایمان را اولو کن نو دیوان بدی خیر امت که داخل شی کن لکان خیر اللهم دی فضیلت که بدویم داخل شی فکنتم خیر امت انکه ولو آمنوا كيمان رولوا أهل الكتاب دي كتاب ولا ولكان خيرا لهم نخام خدا بغروا دي دفارا دي دفارا دي دفارا منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون
دي زنه اوس دانی کتاب تقسیم کړي دو ډول یو په دې کې مؤمنان بل په دې کې فاسقان الله یو مؤمنان په کله کې دی او اکثر په فاسقان دي او دا ارز معنی کې دي اهلی حق ورلګي د سی په معنی چې څوک ډېر مونږ په پای پسی ډېر خدای الله نه فرمانی چې ډېر قرآن کې بدیره غلې قرآن چې اکثر صفت کوي د لګو خلقو کې تعداد ماده تعالی نه ګوري الله حق ته ګوري ادم یو ځمای شو ډېر خلقو د پاره چې تعداد نه متاثر شي ډېر سرونه کم ترته پای پسی روان نتیجه نه الله تقسیم کوي منهم المؤمنون باجر بنا مؤمنان دي واكثرهم الفاسقون او اکثر د دنیا غد الله نه فرمان دي یو یو صفت پیدا شو یو ډلې چې کوم خدای له یو صفت ذکر کړل مؤمنون دي بل الفاسقون اوس چې کوم دي د فاسقینو یو نه صفتونه نور ذکر کین ټول بلش چې د دوی ختم کین بیا به د هغه مؤمنانو شروع کې نه نور او یو هغه د مؤمنون نه هم لسه لسه د یو ډلې لسه د بل ډلې د الفاسقون والا صفاتونه اوس پوره کوي اول تا اکثر د دین الفاسقون فاسقان دي د الله د حکمونو نه فرمان دي نو دوی هم دا د لن یبوکم دوی هیچری ضرر نشتر کولی تاسو ته الا اذا مگر صرف ردی بدی بوی الله دلته وایي دا د کتاب تاسو ته نور ضرر نشتر کولی الا اذا مگر د خولې ردی بدی او پراپیګنډي کوي لګي ځکه چې دې مسلمانانو په باره کې ګډې وړې خبرې کوي کنه او يهوديانو په پراپګاندا کولې مختلف نه درېم دا د وایي مقاتلوکم کدي او ان یقاتلوکم او کچرت دوی جنگ کوي تاسو سره او صحابه کرامو زمانه کې به دا پیشنګوي پوره شو چې کله هم صحابه سره جنگ شروع کوي يهوديانو شاره واړه الله ورشي کستونه واړه ځکه الله مخکې نه پیشنګوي دا کړو وإن يقاتلوكم أو كجردوا جنگنا كيتا سسرا يولوكم الأدبار دوی براوالي تاسو تشاداني ولی ذكا جبن بكي دي بزدی لئي مسلمان سر جن نشي كولي وصم دسي لئي مخامخ جن نشي كولي شاداني بتاسو تراوالي ثم لا ينصرون بيبال دوی سر مدد نشي كي دي اللہ مرشي كستنا ورکي ضربت عليهم الذله اينما ثقفوا دا اوس د دې نور وحالات په دې کې ذکر کړي درې هغه شوه دا ټول بلل شي دای سلورم ضربت عليهم الذله ولي شمره په دې اهل کتاب او مال ذلت الله په ذلت تا پکړې وي ضربت په والي شمره دا ذلت ذلت دې دا دي الله ولا شي کاستور کې نو دینه غنیمت خستې کې نشتابداري وکې نو جزیت خستې کې نو فقید کې راوستې شي نو ذلت د دوی دام دی چې په يهود کې ډېر سخت سپک سپک خوينه دی او بخل پکې دی او بد اخلاق دی پکې اينما توقفو بكم زي جبيهم دلیکې الله یې ته ارزه کوم دی د به ذلیل خلک دی عزت من نه ها الا بحمل من الله مگر چمن غوري ولګي دي پر سيد الله باندې وحبل من الناس او باب رسي چې خلق له طرف نه ده دین راځي مانه د ذلت نه باندې بچکی چې په باب رسي باندې منګوري ولګو چې الله له طرف نه ده الله له طرف نه کوم رسي د قران او حديث دي ک دین او مان او اسلام به ور ذلت نه بچ کني دا ذلیل او حبل من الناس سره الناس نه مراد مؤمنان دي د مؤمنان او رسي براوني سي مانا صحابو تابیداری بو کنو علب دوی دی زلت نبچ کی مطلب داده یا خوبا صحابه کرامو پشان تا ایمان روڑی وچی اسلام روڑ او د مومنانو پلا روان چو سیده زلت نبچ دویم داده حبل من الناس مانا داده دا دی صحابه و دی خلقو سربت عهد الزمه وکی عقد الزمه چوتاوی او پزان باندې به جزیه و مونږ بالکل موږ درې جزیه درکو لکه صحابه زمانه کې چې جزیه و مونږ به له وی حفاظت هم کوو اسلامي حکومت ته جزیه ورکوه هغه یې به د مال او د جان حفاظت ورکوه خو جزیه به تنه ساقطی
نپینزم صفت دا دے و باو بغضب من اللہ او دوی اختشی پا غضب دا طرف دا اللہ نا اللہ پی غضبون کلی با دیوان شپگم دا دا وضربت علیہم المسکنا اوالی شای پا دیوان دی خواری دزرلا غضب ان پی شوی مسکنت ان پی راگلی مسکنت دزرلا خواری توائی انسان خوی خواری او دی که وسم دسیده دی خوی نو دیر خواری اگر که خلق طول معیشت دا دنیا اکانمی دو دوی سرد و طول نزید زلیل پا کائناتو دی دایو یو ملک لی امداد اسی نوار پی قرض سو پرجتی واپس سود ہونو گواری در سمرا دی زلت خویالنی نی انسانی هم در دی او دا اللہ دا پارا کار نشتا چه صدل در کئی بیر تا دن دا غیر زیاد رسولی تا مانی بیر ٹکسون لگئی دا سی سودونو کاتی او قسطون آدر مانی لگئی چه انسانیت دی بی پازا بی دوی دلاس انسانیت تخیر نرستی وسن پول دنیا دوی دلاس پریشان دی دا چا پلاس که چه معیشت دی یهود دی نسوارای دا دی پا دی خوی که خواری دا زلیل ای ذالک بی انام دا کار پی ولی شده دی اللہ دا کار می بزکر کرده دی چه دوی که کفر بی آیات اللہ را بلی دی پیغمبرانی قتل کری بغیر دا حق مانا دا دوی که دا اسباب دا غضب و دا مسکنت چی پیدا شوی دی اما که سوره بقره کرده دی وضاحت من کرده دا ردی دو کفر دا وجه ذالک دا حال دوی چی دی بی انام پس او دی چی یقینن بی کانو یک فرونا دوی با کفر کو بی آیات اللہ پایتنو دا اللہ بانده دی ورم قباحت شو اتم دادا و یقتلون الانبیاء او بی وجن پیغمبران بی غیر حق بغیر دا جرم شرعنا انبیاء وجل سا جرم او سا زیادتی او سا بی کرنو او دی با بندسی راو لگی دو بی وجل نو نهم دادا ذالکا دا کاری ولکا دا کفر بی آیت اللہ و دا پیغمبران و قتل و ذالک دا بپس دا کاری چکڑے بی ما پا سبب دی عصو چی دوی نا فرمانو چی پیغمبر بود خبر کولا خبی نلگیا دی نا هم خسلت بی ناکار لسن دا دا وکانو یعتدون او دوی دا حد شریعت نا تجاوز کون کی شریعت قدودی نمانا پیغمبران تیول ملتا بدا خبری نبیانی چی دا کارو کو دا مکو زمان خبر اپا خدا چی سکو بکو زمان پا کار که با کار نلگی دا واللوی سرکش گمراهان دی لیسو سوا دل قانون دار چې الله رب العالمین د سینه کې چې بچا کې خخ خلک نه وبدني او ټول ته بد وای نه چې کوم پکې خیدا وي الله استثناء کوي پرونه مدا تیر شو اوس په دې کې چې کوم خخ خلک نه دا غوی الله تذکرہ کوي چې هغه مخ کې آیت کې وته سوي مخ کې وته منهم المؤمنون یو صفت هغه وش پاره ده هغه المؤمنون یو شو اوس بل دې زینا نه نور قرش ملس بش الله فرمای الله یسو سوا ندی دوی برابر نه ټول یو شان نه دی علی کتاب تقسیم دالی کتاب ذکر کې چې بدی کې خلق مشته سنجي دغه مخکنی لس نا کار صفات والا شتا نو لس خو صفات والا بدی کې شتا چې یو صفات مخ کې ذکر شي چې بدی کې بعضی مؤمنان نمن اهل الكتاب بعض ديال كتابنا امه يوردلدا قائمه چکلك ولاړه د دین باندې د څه دلم په مشتاق چې د الله په دین باندې کلک ولاړه قائمه من مستقيمه کلک د الله په دین باندې ولاړه مجاهد رحم الله معنا کوي قائمه معنا ده العادله فعدل باندې ظلم نہ کہی انکار نہ کہی اللہ رب العالمین کے حدود نہ ندریم صفت دا دی یتلون آیات اللہ بیلو لیتون دا اللہ آنا اللیل پاوقات دشمی کے دے خاص فضیلت دے دشپی اللہ تا ادری کے قیام کے دشپی بے دا اللہ آیتون لولی دا اللہ رب العالمین نازل کریشی آیتون لولی پا قیام کے صلو رم داد و هم یسجدون و بی سجده که اللہ تا اللہ تا روح دو سجده معنی پراتی و دا عبادت و بندگی که
پینځم دا د یؤمنون بالله بیمان راوړي د الله په توحید باندې د خصوصی امتیاز دی ښه د الله توحید معنی دی شپږم دا د یوم الاخره ورځ وروسته نه باندې د ایمان دی چې قیامت اخی باندې ایمان راوړي وهم دا و یامرون او دوی امر کوي بالمعروف په نیکۍ باندې دعوتونه کوي د نیکو دعوت خلکو ته کوي اتم دا د ینهون او دوی منع کوي عن المنکر د بدی او د ګناونو نه شرک ته بدعت ته قانون ګناونه دي نه منع کوي نه هم دا د یسارعون او دوی کوشش کوي فی الخيرات په نیکو کارونو کې تایید کوي یو ګره مسارعت دی او یو عجلت دی د دې کې فرق عجلت چې کوم دی دا اکثر د شیطان او د ناکار خلکو کار عجلت دی ته لکه کی چې تقدیم او غیر الاهم غیر اهم کار مخکې کې او اهم کار وروسته کې او یو دا صفت دی و یو سارعون مسارعت دی ته وي چې ته تقدیم الاهم فالاهم وکي کوم چې اهم کار دی هغه مخکې کې په کار هم دي سړی اهم کار مخکې دین د سیدی اهم کار مفکې کې دی نه هم سی بده وي وسارعون فی الخيرات لسن دا د اولایک او دا کسان من الصالحین د نیکانو نه دی صالح خلق دی خو استعمال کې اوس چې دی دی لس صفاتن والا دا خو است صفات پکې دی ته بشارت ذکر کې او عظمت شان دی و ما يفعل وغچ کید من خیر سنیکار فلن يكفروا نداغين بمحروم نشبيد ثوابنا فلن يكفروا د دوی بد دي عمل ناشکرین کی ناشکرین مراد د تصد د ثواب نه بن محروم کی الله رب العالمین بد دوی د دي اجر ورک والله الله جدی علیم بالمتقین پوی د متقین باندې علم د الله رب العالمین خو ارسیز باندې عليم بالمتقين ورجاءكم متقين الله عالم ده تخصيص الترغيب ده باراوك ده متقين الله تدير جران دي دي اعمال طول الله تا معلوم دي اجر بورك ان الذين كفروا تخويف ده اخرت وس ده اخرت يرى او اصل كي ده تعلق دمخ كي ليسوا سواء انصر ده دو دلو كان ايت اشارة كلمة ده يو تذكره اقل منهم امه اوس دویم فریق تذکرہ کئی دا پارا دا تقابل ان الذین یقینا کسان کفرو چی کفر کڑے لن تغنی عنہم ہیچری و فائدہ ورنکی دوی تا اموالهم دوی مالنا ولا اولادهم ان دوی اولاد من اللہ دا اللہ دا عذاب نا شیئن اس فائدہ اس چیز وقت دفع نکی دا اللہ دا عذاب نئی مالونا پکاری گیو نا اولاد اولائی کفدہ کسان اصحاب الناری دا اور والا دی هم فیها خالدون دیو پاغی کمیشی مثل ما ينفقون فی هذه الحياة الدنیا جواب دیو سوال کی واس چیر دا کافران خو کل کل چی من گور اسی خخ کارون کی مالون لگئی کل چال دام را ولی گی بازی ملکون لو غنم را لیگی و کل اسی بلشی را ولی خخ کارون هم کل کل کئی الله دا د خپل اقتدار د دوام او د مفاد د پاره کوي صدر رب د پاره نه کوي صرف فی هذه الحیات الدنیا بس دی دنیا د پاره لګي د دې چې پتا کې خپل غرض او مفاد نه یو د غنم او دانه به ونی ته دا خیال وکړي چې دا چې په ما باندې ډیر خپل کیږي هستا نسل ختمې لګي ته به دوکې په دې ظاهری یو څو دانو باندې مدو کوي پدې ظاهري پدې اوسو ان جيو پدې منډ ترلو مدو کا کېږي دوکې ما خرته مؤمن مخيار شوه سوچ کا هغه ستاره پر کم سوچونه کې ستاره تبايع دوره کول د پاره چې نو مو نشان او اسلام او تهذیب د نور کې د مخلص مکه او ته دې زړه دوکا کېږي تم را ساده ګل خو ما جوړې ده قرآن لګوي نه چې دوست دشمن خو پیژن مثل ما ينفقون مثال دا مالونو چې دوی خرج کوي په هذه الحیات الدنیا په دې ژوند دنیاوی کې ګور الله په هذه الحیات الدنیا صرف دې دنیا دې ژوند کې خرج کوي معنی لید دنیا دې د دنیا لپاره خرج کوي دیسه د آخرت لپاره یا د الله د رضا لپاره یا چې تو ته ډیر ګرانی دې لپاره نه خرج کوي د خپل دنیوي مفادات دې په شاته تړلې شي
الله فرمای د دی انفاق مثال لګواو په دی انفاق او په دی خرچو او په دی امدادونو بدتا اجر ملایي نه دا خود سیدا کما ثل ریح لک پشان د سیلای لک سیلای چوچل او فی سر ان طاب سیلای کی یخ غلی وی سر غلی تم سر سخت یخ نی تم چ فصل خراب وی قتادر رحم الله عبد الله بن عباس رضی الله عنه دا نقل او سر چ کم دے دغتم ویلے کی ابن لمباری نے نقل لی اور او یا گرم سیلی نکا گلی دا که گرمی سیلی مانے اخلی او که آغا سخت یخنی چه پسل تباکی خود طول دا پسل دا خرابی دو اسباب دی اللہ فرمائی دوی دا دی خرچو دا انفاق مثال دا سیدی لکه او سیلی دا او فی آسر ون پای که سخت گلی دا یخا او یا بکی ور دی دا گرم سیلی دا اصابت دا ورسی که حرف قوم فصل دا یو قوم تا ظلمو چه ظلمی کڑی انفسهم بخبلو زانون بانده فا احلکت هون اغا فصل ولطول حلاک و تباکی سنگا چه فصل ولار ده سیلی پر آغا او گلی ولا سیلی ده او فصلی ختم که دسی ده اجر ختم اللہ ده اجر نشت سوا سکا داس ده رب درزا برخنه لگ وما ظلمهم الله او ظلم نده کڑی پا دیبان دی اللہ ولیکن انفسهم یظلمون لیکن دی په خپل ځان باندې ظلمونه کوي الله په ظلمونه کې جګنی اجر ولا نه ورکي اجر ځکه نه ورکي چې دی په خپل ظالمان دي الله لپاره کړې نه دي عمل چې الله لپاره کړې نه دي څنګه هغه اجر ورکي یا ایو الذین آمنو اصول چې کوم ذکر کړي دی پای کې دا اوس پنځم اصل دی چې کافران او دو اسلامی قوم او د اسلامی ملک چې کوم دشمنانی دا په خصوصي رازدارانه مشورو کې نه شریکوي د خپل اسلامی حکومت رازونه کافر او دشمن لمو ورکوي ځکه دې سره ملک نقصان کیږي ملک تباہ کیږي مسلمان کمزوري کیږي خپل د مسلمانانو رازونه د راز کې وساتي او صرف خپل رازدار مسلمانان په خبر کې کافر ته دا رازونه مور کوي دا ګناه ده په دنیا کې هم ذلیل شي دا کافر دی برته به ذلیل کوي او آخرت کې هم د الله عذاب به تاته چې ته د کافر د پاره جاسوس جوړېږي یا کافر له خپل ملک یا د مسلمانان رازونه ورکه دي سم کوي یا ایو الذین آمنو ایمان ولو او د دې لپاره اوس کور الله سوجوهات د ذکر کې کافر سب ولی رازدارانه دوستانه نه کوي ځکه چې د الله نقصانه لس خبري ایمان والا لا تتخذوا تاسو منی سی بطانتا رازدار دوست من دونکم اغسو چه سیوا ستاسو نئی من دونکم چه ستاسو نسیوا دی یعنی غیر مسلم دی دتا راز نوائی زکر دیستا هم درد ندیکن دستا سر خیر خوئی نیشتا بزرک بطانا وی لیکی رازدار دوست اصل کی بطانا دی دغتا وی خطا چه برستن پزن ہوا چه کن یو هغه طرف دې د بلستان یغه دنه چې پتا پروت دی یو هغه بار اړخ دی د بیتانه دې دنه اړخ د بلستان ته ویدا ستا بدن څه چلګي دی دا پټی کنه دا خو نخ کوي صرف ابر طرف د بلستان ښکاری دا نه نخ کوي نه الله دې کافر د پاره د راز دوستانی مکه ولا کدا بلستان دې دنه طرف چې ته پټی پټی خبر یغه ته ورخه لګي د خپل ملک رازونه ولا ورکه دا کار مکه دې نه ځان وسه دې کو علماوي دام داخل نشه د دفتر سیکریټی نه جوړي مسلمانانو یو اهم عہده د تاسو او ته یو اهم عہده باندې فائزي او ته ځان له یو غیر مسلم داسې سیکریټی ولې دي چې ته ځان نه خبرم نه او ستار ازونه اوټ کیږي لګي بل طرف تر روان دي او دا غیر لاسه مسلمانانو ته او اسلامي معاشره ته نقصان رسیږي هم دا وجوه چې کله عمر فاروق رضی الله عنه ته پته ولګي دا چ ابو موسی شعری رضی الله عنه ځان لا یو عیسائی نصرانی منشی ولې کاتب سپټی وته زم موجوده زمانہ کې و ځکه ابو موسی شعری ځان گورنر ډیر صفته ابو سشو عمر رضی الله عنه راوی ابو ته دا سکړی هغه دا خو ما نو کار دی نو دا کار ته اخلو کې نه ولې مې زما سم ملاقاتونه یا سر زمم سبازي امور ضروري بس په خالی نکم نو ته په دې خبره
دا لیکل په دې مسلمانانو کې دومره څوک نه و چې په پتی لبی له پدک او زه څنګه قوم له عزت ورکم چې الله ذلیل کړی او زه څنګه په هغه قوم اعتماد وکم چې الله وی اعتماد پرې مه کوه زما الله وی بې اعتماده دي نو زه څنګه اعتمادي وګرځم او دومره غټه عهده دې ورکړې چې ته ثابت ګورنر یو ستا په دفتر کې سړی ناست فورا دا ختم کړه شاباش اډر جاري عمر رضی الله عنه په امت مسلمه کې ته د سیاست تاسو مطالعه کې تاسو به حیران شئ چې دا لس کال چې کوم حکومت د کړې چاته غوږ نشو کولای غوږ دشي ناشنا انسان دشي ناشنا تدبر وو صحابه وی دی په مدینه کې ناستو او زمون جنگونه په روم او په فارس کې روان او د خطونه مراسله جاری و مون سره میدان جنگ په خط له الټر مشورې را لېګل وي دا سي مشورې به را لېګل او د جنگ نقشه به را ته جوړ کړو مون ګل ګني مون سره دلته موجود دی عمر رضی الله تمره خو خيار انسان دومره هر طرف ته نظر او د ملک او د مسلمانانو معاشري په عزت ده چې ټوکې نه دي د خلوی زمواري ده د کبډې احتیاط د سي خلق را دن نه شي چې د مسلمانانو معاشره تباہ کی او دراس خبرې او توکي او دغې د لاسه مسلمانانو ته نقصان نه ورسیږي دا باندې کې قران کریم دغه خسته پالیسی ذکر کړي خو کاش چې موږ یې قران ځان صحیح کوی او صلی الله دې وجوهات ذکر کړي لس د لس وجوهات په بنا بد سره دراس خبرې نه کوي یو دا لا یقلونکم دا کافران کمین کوي پتا سو کې خباله د نقصان در رسولو وګورات الله جدتا ستا معمولی ویک پوینت ملو شي کنه د دې بیت ته د نقصان او د فساد پر رسولو کې کمی او کوتای نه کوي فورا به نقصان درک او چې خالد ته اله مقام علاوه دوین دا د ودو دی وړي ما غکار عنی تم چې تاسو په تکلیف کې اچي د دې کار دا چې تاسو پس د پریشانی سم مخامخ کوي د سې کارونه دی خوخ دی ودو دی وړي خوخی ما هغه کارونه عنی تم چې تاسو په تکلیف کې اچي او په پریشانی کې مچي دی وس نو سره باندې پریشانی نه جوړي اوس هم د مسلمان په ملکونو کې دا پریشانی نه شي اکثر د اغیارو د لاسې کړي با متاته د سیمسرې جوړې شي درېم دا قد بدت البغضاء یقینا مخکار شي د بغض خبرې من افواههم د دوی د خلونه کله کله د شي بیان ورکی کړه هغه ورته خلې ته تل ګوره د څنګه خبرې کوي د مسلمانانو مبارک د اسلامي ملکونو مبارک د اسلامي دنیا مبارک سمر غلطي تفسیرې کوي سمر غلط بیان ورکړي پالیسۍ ته لګوره الله دې داستا خلاف د بغض خبرې ته روزي د بغض او د نفرت اظهار کوي په خپل خپل باندې سلورمه خبر الله کوي وګوره دغه خوا خبرې چې په خپلې راويست دا په خپلې چې راويست وړې خبرې او په دې ځل کې چې دنه تاسو سره کوم دښمنی پرته دا ډېر لوی دی خطرناک شی هغه دی چې هغه په خپلې نه روبه چې وړې کې پرته دا په ځل کې تاسو سره ډېر غټه دښمنی ده وره او صلی الله فرمای و ما تخفي صدورهم هغه چې پټي سینې د دوی اکبر افډېر لوی دښمنی ده اپ سینو کا اکبر دشمنی پراتا د مسلمانان نلا و اس مون ته فرمای قد بیننا یقینا من واضح کړی دی لکم الایات تاسو ته د دې نخې د دشمنی الایات امر نشانات الله یزره ته دې د دشمنی نخې واضح کوم لګي مخکار کوم ان کنتم تعقلون کچر تاسو د عقل نه کار اخلي کته عقل مندی په دې خبرو لزام نه پویک او دا اسباب او پی جناو دا دیده و جناو دا سر در راس خبری مکاو ها انتم اولائی تحبونهم ولا يحبونكم اوست چکم دین نور اسباب ذکر کی سلور دی مخیط کی ذکر شو دل تب دی که نور سلور ذکر کی سلور علتون نور چرا دیده و جناو دوی سر دوستانا مکاو پینزم اوست دا ها انتم سا ذکر کی ها انتم خبردار تاسو اولائی اے دغ خلق منعی مومنانو تحبونهم تاسو مینہ کوئی دادی کافر سرا ولا یحبونکم اوغی مینہ نکی تاسو سرا تبا تیسی تاوی گیرا تاوی تو آگا دسی مینہ نکی ادر پسی دوست سپک سپک نسبتو نا پسی کئی ما دا ہوا مونگ نا تاوی گیرا تاوی گیوئی دا سوال گرو دا پلانی آگا در پسی دا خبری کئی بیا دوست
الله يتبع سمينا كي أسي وقت هي هي كي خلا بدو تشينجا كلي خا تا سمينا نكاي تا سم محبت نكاي بتا شلقم نرا ورزا شبغم دا دو تؤمنون بالكتاب كله تا سو ایمان راوی پټول کتابونه باندې تاسو الله ټول کتابونه باندې یاد ده چې دا الله کتاب قران ټول باندې هغه ټول نه باندې دا غره تورات انجیل نه هغه مخ نه منلو کنه که تورات انجیل وي منل خو به رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړی ځکه تورات انجیل کو دی نبی نه خیر دی نبی نه انکار خو دې ستنه کړه تورات نه انکار او انجیل نه انکار او قران نه انکار تاسو ټول آسماني کتابونه مانی یا ټول آسماني کتابونه نه مانی نو په دې کې هم سره خلاف نو سوو ما خبره ذکر کړي د دوی منافقت و اذا لقوكم كجبي تاسو سره مخامخ شي قالو دی وای آمنا موږ ایمان راوړل دي څنګه موږ ایمان راوړل مطلب دا دی تاسو تاسو دین هم ډېر ښه دی اسلام دې سره زموږ کار نشته او دا دین موږ منو موږ د اسلام ډېر قدر کوو موږ د اسلام ډېر احترام کوو تاسو چې سوای دا موږ منو دا د ناشنا پالیسی ده دا خبرې به تاسو کوي دې لپاره چې تاسو خو دوکه کی نور دې په تیار کې اوساتیو خو دې به وقف کی بای سړي نه خو به وقف جوړ کې به دې خبر وره هغه دا کوو پلان دې سي بیان ورکړي اپ سم دوکش الله یې مدوکه کې قران د ناشنا کتاب دی دا زړه او دا مازغه د کولاوي سره دا ارچا مرز ته ته خو دلې الله وي دلته خو ته مخامخ دا ویل کنه چې امن دا او دا ستاسو دین او دا خبره مونږ منو تاسو مونږ هم د غدې دې سره کار نشته.